د دایښ وسلوالو او پتون کوونکو ترمنځ نخته شوی چې په یاد نخته کې نه دایښ وسلوالو تمرجوب لاوخته ده د هغه د جملې نه دوه جسدونه دوی په میدان کې پاتې شوی دي باید وایو چې په یاد پیخه کې څلور پتون کوونکو هم زخمیان شوی وو چې د ننګرهار سیمه روغتون ته د درملنې لپاره لیږدول شوی